نن د ځمکې په سر چې څومره اسلامي ممالک دي چا دا او نه وی او نه واورېده او نه اخبار کې او نه په ریډیو باندې چې فلانی ملک فلانی کافر ملک ته د اسلام دعوت ورکړي. دا اوس مونږ د پاره څومره د رسوایۍ خبره وه چې نن یو عرب مسلمانان دی په ځمکه باندې یو عرب نن یو عرب مسلمانان د کعبه د تحفظ د پاره امداد چې دی هغه د امریکې نه غواړي. امریکې ته وایي چې ته راشه او ته د دې پاکې خاورې حفاظت وکړه. نن دا د امت مسلمه د پاره ډېره لویه د شرم خبره نه ده. دینه زیات رسوایی به د یو اسلامی دنیا د پاره بله څه کېدی شي. بیا تاسو دې ته وګورئ چې نن یو سړي ته تمام کافر ملکونه یو دي ځکه چې دنیا کې حکومتونه خو د کافرو ملکونو زیات دي. نو تمام کافر ملکونه دا ټول یو دي او بیا شپږته که برای نام مسلمان ملکونه دي هغیم د حمایت اعلان د امریکې وکړو. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه دا ده چې مونږ کې ایمان نشته، مونږ کې دین نشته. مونږه کې که ایمان وی نو نن هغه کربلا چې دا ټوله دنیا یې مني، هغه امام حسین چې دا ټوله دنیا مسلمانان یې مني، د دې کربلا په خاوره 72 کسان د امام حسین او زرګونه فوج د یزیدو. امام حسین 72 په دې میدان کې قربان کړ او د یزید د طاقت په مخ کې سر ټیټ نه. نن اصلي حسینی کا کېدی شي نو صدام حسین دی که نه دی؟ نن ورشه د هغه په ملک کې وګوره، ماسپخین مونځ یو جماعت کې کوي، مازیګر بل کې کوي، ماښام بل کې کوي، ماسخوتن بل کې کوي. یو زوی دی هغه ورسره یې پلار یې په مونځ ولاړ یا زوی دا پلار سپی لګیایي. کلاو ګرځي لکه د سپیانم ځان پټوي. نو نن ماته اصلي حسینی ایمانی درته وایم چې هغه صدام حسین ښکاري چې په دغه ځمکه امام حسین د یزید په مخ کې سر ټیټ کړی نه او نن په هغه ځمکه صدام حسین د امریکې په مخ کې سر نه ټیټوي. نن زما ملک روان دی امن مشن باندې. نو امن مشن باندې هغه ملکونو ته تزې لګیای چې کوم ملکونه آلریډي د امریکې ملګري دي، هغه ملک ته ځي چې هغې فلحال د امریکې ملګري دي. مونږ بانه څه ده؟ مونږ بانه دا ده چې جی مونږ باندې پلانې تکلیف راغلی نو مونږ سره عراق امداد نه دی کړی. نو د دې خدا معنا شو چې خبره د اسلام نه ده، خبره د ذاتیاتو ده او د بدل ده که نه؟ ٹھیک شي، خبره خو د مسلمانۍ نه شوه. دا زمونږ صدر هم دا خبرې کوي او زمونږ دا ریګمال کړی وزیر اعظم دا هم دا خبرې کوي. تاسو خیال راغی ته په امن مشن چې روان وې نو تا فوجونه سره لېږل هلته. اوس قوم له په سترګو کې خاورې اچولو دپاره دا ډېر بېغیرت قوم له په سترګو کې خاورې اچولو دپاره وایي چې ما د مکې او مدینې حفاظت له خپل فوج لېږلی. صدام حسین وایي
چې په مکه او په مدینه باندې که زما ګولۍ په هوا تېره شوم نو زه به ځان شوټ کوم، خو هغه ځای به نه پرېږدم چې کوم ځای تا انګریز کېنولی دی، هغه ځای به نه پرېږدم. نو نن راته چا ووایي چې هلته علماو فتوا ورکړه د صدام حسین خلاف د جهاد کولو، که نه جي؟ نو ما ورته ووایي چې درباري ملیان خو هر ځای کېږي. بله ورځ یو درباري ملا په ډیرو کې فتوا ورکړې وه د وزیر اعظم د پالیسي په حق کې، په ډیرو کې ورشئ واورئ چې ډیرو کې څه حل داغه شوی. نو دا درباریان خو هر چېرته دي. په امام حسین د قتل فتوا مونږ غوندې خلکو ورکړې، یزید سره ملیانو، یزید سره هغوی ورته ووایي چې دا باغي دی او واجب القتل دی او ویې وجنه. نو درباریان خو هر ځای کېږي. تاسو خیال راکړئ. پرون راته چا وایي د لاهور شاهي مسجد خطیب داسې ویلي او داسې، ما هغه به داسې او داسې ولې نه وایي؟ د جماعت امام دی، حکومت والا 20 ګریډ ورکړی دی، 20 ګریډ. په 20 ګریډ کې د لاهور د شاهي مسجد امام د 20 ګریډ افسر دی. نو هغه به د دې ډولکی نه غږوي، نو د چا به غږوي؟ نو عزیزانو عرض مې داو چې د صدام حسین انشاءاللہ خدای مل دی. تر اوسه پورې پرونه خبره درته کوم چې چا ټول عراق لیدلی دی او تراغلی دی، پرونه چې صدام حسین ټول ژوند کې یو ګنټه فضول نه ده تیره کړې. په لکونو بورای د شګو ډکې هغه د صدام حسین په ایرپورټ پرتی دي او د هغه بورو لاندې د ده د هوایي جهازونو اډه ده. د ده تر اوسه یو جهاز نه دی پرېوتی او نه ضایع شوی دی. دا کوم ملک چې ووایي دا د امریکې ټټوان دي. تر اوسه د امریکې 300 نه زیات وغورځول. لوی خبر دا دی چې هوایي د بحري بیړه هم ورته والې ده. په هغه بورو چې د امریکې میزایل راوغورځېږي نو خلاص نشي، چې خلاص نشي دوی راوچت کړي او فټي کړي او بیا یې په دوی ورلړه کړي. دا ستاسو عقل مني؟ نن نهمه ورځ ده 12,000 حملې د هوایي جهازونو په عراق باندې وشوې. 12,000 حملې او هر حمله د 400 جهازونو به وه. اوس پکار داو چې بغداد زما د دې تلی غوندې میدان وی که نه، پکار دا وکنو. او صدام حسین وایي چې زما لا غوږم نه دی راپېدلی، ما هغه طاقت خو لا پاتې دی. اوس امریکا دا اریانه ده چې دې صدام حسین هغه فوج چې په خاص وخت کې بیدار او باسي چې دا یې پټ کړی کوم ځای دی، ځای ورته نه معلومیږي. نو عزیزانو عرض مې داو چې د الله نوم یې اغستی دی. ما خو نه لیدلی دی، نه مې کتلی دی، نه بغداد ته تلی یم. عرب ملکونه مې لیدلي، بغداد ما نه دی لیدلی. خو زه په خدای قسم درته خورم چې په دې فوټو کې مې دا لاسونه داسې په دعا لیدلي دي که نه، چې دړنه مې ورته دعا وځي چې خدای د ده ملا خو مه خړوه. دړنه بادشاهان او داسې دعا، دا دواړه لاسونه یې داسې کړي دي لکه دا یو ډېر عاجز سړی چې دعا کوي. زمونږ دا خویا مخي چې دعا کوي دی داسې کوي، کوي که نه کوي؟ دا داسې کوي، هغه داسې کړي په ګوډو ناست دی او داسې کړي. هغه لاسونه یې د عاجزو خلکو د دعا غوندې کړي. نو دې لاس کې به خدای ورته ډېر خیر اچوي انشاءالله. دا زمونږ ایمان دی او دا زمونږ دین دی. بیت الله شریف زمونږ ایمان دی او زمونږ مذهب دی. مدینه منوره زمونږ ایمان دی او زمونږ مذهب دی. انشاءالله هغې ته به تعرض نه کیږي او نه به هغې ته خدای نوبت راولي. درې خبرې دي. امن میشن باندې ته چې کوم ملکونو ته تللی ماما مونږ خطا کوه ما. درې خبرې واضح
صدام حسین سم وی چې کویت نه زه په دې ټکي فوج وباسم، خو اسرائیل چې کوم یهود دي هغوی د بیت المقدس نه فوج وباسي. زما قبله اول چې د کوم ځای نه رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای ته تللی و د یهودو په قبضه کې دی، ته د هغې نه فوج وباسه. امریکا دې د سعودي نه فوج وباسي، زه د کویت نه فوج وباسي، قبضه پې نه کوم، خلاصه خبره ده. نو امن میشن دې ته وایي. زمونږ دا بزرګان چې دي د دې خبرې تاسو اورئ. ما ورته خط لیکلی و صدام حسین ته چې ته فوراً د کویت نه دغه وباسه، فوجي نه وباسه. مخکې ورپسې دي څه لیکلي، ورپسې څه نه و، کور دې وران شه، خو ورپسې خو مه وایه که نن د عربو بچی کباب په اسرائیلو چا کړه؟ امریکې نه دي کړي. د فلسطین مسلمانان کباب چا کړه؟ اسرائیلو نه دي کړي. اوس بل د آرام توپ چال ته وګورئ د امریکې، بل په اسرائیلو خدای لګیا دی میزایل یې ورغورځوي که نه. اوس هغې اسرائیلو ته جولی غواړئ چې تاسو حمله ونه کوئ، که تاسو حمله وکړه دا مسلمان ملکونه به زما د ملګرتیا نه کټ شي. دا بل د آرام توپ چال وګوره. نو عزیزانو هغه لوبه د شیطانت نه ده پاتې چې زمونږ په دې ملک کې امریکا کوي نه، او مونږ یو انتهایی امریکا نواز. مونږ د امریکې امدادونو وړاندې کړي یو او د امریکې امدادونو تباه کړي یو، او نن پاک سرزمین باندې د امریکې بربنډې جنکۍ د مسلمان قوم د بې اتفاقۍ د لاسه ګرځي. د کویت مسله د مسلمان مسله وه، د مسلمان مسله د مسلمان ملکونو فرض و چې هغې حل کړی وی. په دې کې د امریکې څه کار دی چې امریکا پکې راتله؟ اوس بنیادی خبره بله واورئ، اخیری کویت معاهده شوې وه د امریکې سره چې دا د تیلو کوی به زه تاله درکوم، په لیز یې ورکړي دا کوی به تاله درکوم. 1,000 کوی باندې امریکې قبضه کوله او دلته خپله اډه جوړوله. صدام حسین وی چې دې ځای کې د امریکې اډه جوړه شي، د مسلمان بیړه به تباه شي، امریکا به راشي د مسلمانانو په منځ کې به کېني. اوس خو 14,000 میله تې لرې ده که نه، بیا به راشي د مسلمان په منځ کې به د امریکې اډه